ماته وی بچیا قاری سپت او سبق درت ډیر ډیر وی زکه ستا د حفظ دستار باندې ملوی ارمان دی او ز ډیر زیات نه جوړیم اسینا چې ستا د دستار باندې اونې خوشحالیږي مور او پلار ته خوشحالیږي زبا د دستار باندې نو ورستو د پلار قبر لزم زبا د مور قبر لزم کو ز پسپینو کپړو کې لاړ شم او کو پزړو کپړو کې لاړ شم زما پلار او زما مور اسې د دې دنیا نه رخصت شوی دی تا خو ډیر زیات او جړل ولې ما ته وی مفتی سے د یو طالب العلم ډیر دردناک قصه را تر یاد شولا په دې حافظانو کې دی ما ورته وی څنګه ما ته وی مفتی سے زما یو شاگرد دی په دې طالبانو کې ما به ورته د ورځې صفحه سبق وی نو مازیګر لبه دې راغې او ما ته به قران مخې ته کې خود ما ته به وی مفتی سے ما ته نور سبق وایا قاری سے ما ته نور سبق وایا ما ورته ورځ وی بچیا ستا ټولو ملګرو ته زیو یو صفحه وایما نو ته دو صفحه سبق ولی یادې دا شاته بدر نیر شي دا به تا ته بیا یاد پاتې نشي دومره ډیر نوې سبق ولی وی وی د ماته وی چې قاری سے زما پلار ډیر مخکې مړ وو او زه یتیم په مدرسه کې داخل وم او زما د مور دا ډیر غټ ارمان دی چې زه د قران حافظ جوړ شم نو زما مور بیمار ده او زه چې د کور نه کله راځم ماته وی بچیا قاری سے ته وایا سبق درته ډیر ډیر وی زکه ستا د حفظ دستار باندې مې لوی ارمان دی او زه ډیر زیاته نه جوړیم اسې نه چې ستا د دستار باندې اونه وینم وی د الله نظام ته وګوره د دغه ماشوم حافظ مور د د ختم قران او د دستار باندې نه درې میاشتې مخکې وفات شو دا منظر یې اونې لیدو په کوم ورځ چې دستار باندې و نو قاری سے دوی دا نور طالبان دوی کپڑے بدلولې او دی پټکی وهل او دا الگ د سیټ تناستو نو ماته نه تپوسو کو فلن کیا ته کپڑے نه بدلې وې دې پجڑا شو او ماته وی قاری سے زه چا ته کپڑے بدل کم پلار می مخ کې الله تور او خور للې غلې مور می اوس د دنیا نه رخصت شوې دا خلق به خوشاليږي مور او پلار ته خوشاليږي زبا د دستار باندې نو ورستو د پلار قبر لزم زبا د مور قبر لزم کو ز پسپینو کپړو کې لاړ شم او کو پزړو کپړو کې لاړ شم زما پلار او زما مور اسې د دې دنیا نه رخصت شوې دي بیا د قاری سے وی وی د ډیر لوی د خفګان خبره ده چې وی دا ماشوم د پستر ګنا بینا هم ده ما ته وی چې قاری سے مور او پلار خو ملاسه کې چې پټکې را لیدلې وې د الله تقسیم دې پخپلم نابینا مخپل پټکې مې پخپل باندې هم اون لیدلو شکر وباسي چاته چې الله نن د خپل بچو د ناظری ختم او خودلو پدې د الله شکر ادا کړي دا بچې بدرته الله حافظ او خایي دا چاته چې الله نن حافظ بچې او خودلو شکر په ادا کړي دا بچې بدرته الله نن عالم دا بدرته جوړ کړي